ای اپنی فانی دنیا کی دیو سورج مہمانی تیار سنم برتا فقیر ایک سلطانی تیار سنم برتا فقیر ایک سلطانی تیار سنم برتا پدی فانی دنیا کی دیو سورج مہمانی تیار سنم برتا جی ویلے شی جی غازی بابا یو خپل غټ تاریخ لري نن منګه موجود یو په ارنګ کې دا غازی بابا په حق لکه بده دلته نور خلګونه ته بوسونه کوي چې هغه سره دا درته وشتا سنوم سره یو د کم زیستې زمان محب الله ده او د غازی بابا د کلی وشیدون کنه غازی بابا ویل شي چې یو لوی تاریخ لري آیا د دې تاریخ تاسو ته معلوم دی او مختصر زما صدا سي دغه را سده چې لکه یو خو په دې خبره باندې چې دا په خبره متواتره باندې د یو نبل تپاتې د پښته پښته لکه زمونږ مشرانو دا ویل چې دا لکه پیغمبر دی بل دا چې د پارسی یو تاریخ دی چې لمقان و توی خو نایاب دی داسې میلاویږي نه په هغه کې لیکلی د دې تاریخ چې دا پیغمبر دی د مصر نه راغلی دی دلته د جهاد په غرض راغلی دی متوشل علیه السلام د ده نوم دی او د ادریس علیه السلام زوی دی بل د هریپور کې یو دغه تیر شوی یو بزرګ تیر شوی عبدالرحمن چهروی رحمه الله هغه هم یو تاریخ لیکلی مجموعه صلوات الرسول و چې په هغه کې هم د دې تاریخ شته دی بل دا د مختصر مختصر لکه د پښتنو تاریخ دغه کې په دې کې مختصر د تاریخ افغان دغه لیکلی د قاضی عبدالحمید اثر تخبیه والا هغه لیکلی دی په هغه کې داسې جره لیکلی ده تاریخ افغان کې خو لکه په لایبرریانو کې میلاویږي داسې په لوکل نه میلاویږي په هغه کې هم دا تاریخ لیکلی دی چې لکه دی د مصر نه راغلی دی او دلته چې راغلی دی جهاد په غرض دلته شهید شوی دی داسې نیکان خلک د استخارې په شکل یې مته ځان ښووله چې لکه زه نبی یمه او زمونږ دغه ځای پورې زمونږ سره دا په کوم وخت کې راغلی دا تقریبا داسې وایي چې لکه د دې درې درې نیم زره کاله غالبا چې دومره مخکې دا چې دلته راغلی که نه نو بیا دا دلته شهید شو دلته دفن کړی شو او په دې ځای باندې دغه شوی بیا داسې وایي مشران چې لکه د ده دا قبر چې دی مزار ځکه چې بیا خو دا نوح علیه السلام د ده په نسو کې وایي راځي نو د هغې طوفاني نوح نه خو وروسته ار سوار شو خو وایي چې دا لکه د افغانستان کې چې کوم محمود غزنوي صاحب و ساډه اټ نو سال مخکې چې تیر شوی دی نو هغه وایي چې دا په خوب کې هغه ته ویلي وو دا مزار پرې هغه جوړ کړی دی او که موږ نو د دې مزار ډېر اوږد دی نو دا مخکینی خلک چې وو دا ډېر مختلف مختلف غټ غټ لکه موږ د علماو نه اورو چې عاد بن عنق یو کافر تیر شوی چې د هغه 3,360 ګزه قد و نو دا وخت په وخت لکه عادیان سمودیان شو دا هغو ډېر ډېر غټ غټ قدونه وو دا غټې غټې ونې بیا په یو بل پسې راایستې په هغو بیا یو بل ایشته نو غټې غټې تانې اوس وخت په وخت باندې دا قدونه کمیږي دغه کېږي او د دې د مزار چې د څومره لمبای څومره اوږد دی څومره تقریبا دا 18 گز لمبا دی او ډیر منست زستا په محبت کې چرخي جما پدار زستا په محبت مزه هدا غل غاړه مچ دا ولي کرام دي نیکان صالحان خلق دي بعضی خلک دلته د سراجی چې هغوی د دې بې حرمتي کوي په دوه شکل لګي د دې بې حرمتي ځینې خلک کوي ځینې خلک راشي څوک ورته سجدې لګوي نو دا هم لکه په اسلام کې د دې نه منوالی راغلی دی او بل خلک داسې راځي چې هغوی د دې بې حرمتي کوي راځي څوک وایي په دې کې بوس پراتی دی څوک څه وایي څوک څه وایي نو که زم چې د داسې ولي کرامو بیا چې کوم معلم سره دا خبره وکړه نو که دا پیغمبر وي نو زموږ په کتابونو کې داسې فرمایي چې څوک په پیغمبر پسې خبرې کوي په دې باندې سابقېږي او دا یو اتیاو کالو شپېتو کالو د سو کالو مشرک ته الله رب العزت هغه شرک معاف کوي خو څوک د پیغمبر او د صحابه کرامو په شان ګستاخي وکړي هغو ته الله رب العزت دغه نه معاف کوي په دې باندې سړی سابقېږي نو کم از کم او بل وسیله چې کومه ده د ولي کرامو په نیک اعمالو سره وسیله وختل په دې باندې مکمل ماشاءالله زمونږ په کتابونو کې حوالې ورسه شته دي لکه د نیکانو خلکو په وسیله باندې د الله رب العزت نه سوال کول چې الله نیکان خلک د دې په خاطر باندې زمونږ دا کارونه وکړي نو دا بالکل جایز دي خو دوه قسمه خلک دا داسې دي چې ځینې خلک راځي په دوه قسمه طریقې باندې د بې حرمتي کوي نو موږ تاسو کار دي او د عامو خلکو لامر چاله چې لکه بې حرمتي نه کوي او نور دا ولي کرام راغلي دي جهادونه کړي تبلیغ کړی دی نو دې عزت کول پکار دي مینوالو امید لرم چې پروګرام به خوښ شوی ما حبیب خان له اجازه راکړي د بل پروګرام پورې د خدای په امان.